سلامونه مخام و پخیر لشمشات نزمنگ دیده ست خبری طولگه تا خراقل است چهار شنبه ده جوزا دره مودمی میاشت سلی رشته منی تا ده ده مهم و خبرون و سرتک اسلامی امارات ارتاق برگون و خود ده ایران و اندونیزیا و لسمشران و ده طولگدون حکومت جوره دو غخته نکرده افغانستان کې باید داسې او ټولګډونه حکومت جوړ شي د ټولو قومونو استازیتوب وکړي. موږ په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر وړاندې د زده کړو او کار بندیزونو د لرې کېدو غوښتونکي یو. د پخلاینې لپاره د افغانستان ته راشي، بهر ته سیاسي شخصیتونو د پخلا کولو لپاره مرکچیان نه لیږي. نه افغانستان معلوم آدرس ته د څوک خپل کور بولي خپل کور ته د ډاډه راشي، کاندې خنو تشویش لري حاکمیت موجود هغه اطمینان ورکړي او که دوی د باندې خوشحاله موږ هم خوشحاله چې ګرځي. اسلامي امارات د سیګار راپور رد کړ، افغانستان یې د مخدره موادو د تولید ستر مرکز بللی. د دې ادارې راپورونو د هغوی برداشت هغوی ادعاګانې په دې برخه کې پروپاګندیزه بڼه لري. اروپا ته قاچاقي لارې مرګونې دي، همدا نن د اتلسو افغانانو جسدونه هیواد ته ولیږدول شو. د افغانستان اسلامي امارت د پیښې له امله د قربانیانو کورنیو ته تسلیت وړاندې کوي او یو ځل بیا پر ټولو افغانانو غږ کوي چې د ناقانونو او قاچاقي لارو له امله خپل ژوند په خطر کې وانهچوي. او د پاکستان د بهرنیو چارو پخوانی وزیر له زندان څخه د خوشې کېدو سره سمدستي بیا ونیول شو. اوس هم بشپړ خبرونه. د اندونیزیا ویران ولسمشرانو افغان نجونو ته د کار او تعلیم حق ورکولو غوښتنه کړې. اندونیزیا ته د ایران ولسمشر د سفر پر مهال د دواړو هیوادونو ولسمشرانو ویلي چې افغان نجونې او میرمنې د کار او زده کړو بشپړ ظرفیت لري او دغه حق یې باید ضایع نه شي. دوی په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت د رامنځته کېدو پر اړتیا هم ټینګار کړی او غوښتنه یې کړې چې اوسنی حکومت دې په دې اړه عملي اقدام وکړي. اسلامی امارات دا کورنی مسائل بولی او زیاتوي چې بهرنی هیوادونه د پکې مداخله نه کوي. د اسلامی امارات له واکمنېدو راهیسې څه باندې شل میاشتې تیریږي او له هماغې ورځې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړل شوي دي. د حکومت دا پریکړه له پیل تر ننه غبرګونونه لري او په اړه خلک له حکومت غواړي چې له یادې پریکړې په شا شي. په دې ترڅ کې تازه د اندونیزیا او ایران ولسمشران د افغان ښځو او نجونو پر کار او تعلیم لګول شویو بندیزونو د لرې کېدو غوښتنه کوي او وایي چې په افغانستان کې د نجونو او ښځو ته د کار کولو او زده کړو اجازه ورکړل شي. Membahas mengenai situasi geopolitik dunia. موږ په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر وړاندې د زده کړو او کار بندیزونو د لرې کېدو غوښتونکي یو او په افغانستان کې به د روان بشري کړکېچ د پای ته رسولو په برخه کې خپلې هڅې جاري وساتو. په ورته مهال د ایران ولسمشر هم چې اندونیزیا ته پر سفر تللی په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت رامنځته کېدل اړتیا بولي او تر څنګ یې افغانو نجونو ته د زده کړو اجازې پر ورکولو هم ټینګار کوي. دیدگاهمون در مورد افغانستان که باید به دست افغانستان په اړه زموږ لیدلور ادا دی چې په افغانستان کې باید داسې او ټولګډونه حکومت جوړ شي چې د ټولو قومونو استازیتوب وکړي. نجونې د زده کړو حق لري، ښځینه د نارینهو تر څنګ کولی شي زده کړې وکړي. د اسلامي انقلاب له برکته اوس په ایران کې نجونې او میرمنې په سیاسي، فرهنګي، ټولنیزو او بېلابېلو برخو کې کار کوي چې خپل هیواد ته یې ویاړونه راوړي. افغان جونې هم کولی شي چې په هره برخه کې خپل هیواد ته ویاړ ور په برخه کړي. خو د افغانستان حکومت بیا د اندونیزیا او ایران د ولسمشرانو دې څرګندونو ته په غبرګون کې وایي چې دا د افغانستان کورنۍ مسله ده او بهرنیان حق نه لري چې د هیواد په داخلي چارو کې لاسوهنه وکړي. دومه موضوع دا ده چې د افغانستان داخلي مسایل د افغانستان د خلکو سره اړوند موضوعات دي. بهرني اړخونه باید خپل مکلفیتونه خپل مسؤلیتونه ته متوجه شي. د افغانستان داخلي مسایل د افغانستان خلکو ته پرېږدي او د افغانستان په داخلي مسایلو کې لکه څنګه چې افغانستان نه غواړي د نورو خلکو په
مسائلو کې د مداخله ولري اسلامي امارات موقف او پالیسی دارسي د نور هیوادونو په داخلي مسائلو کې د مداخله نه غواړي نه کوي همدارنګه هیله دارسي نور هیوادونو هم د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله ونه لري باور دا دی چې د روغتیایي خدماتو وړاندې کولو تر څنګ په ډیرو برخو کې د ښځو له لوري کار کولو ته اړتیا لیدل کیږي او غوښتنې دا دی چې د نجونو د زده کړو او کار پر وړاندې شته خنډونه باید له مخې لرې کړای شي ښځې او نجونې په ټولنه کې اساسي ونډه لري دوه کاله وشو چې زموږ خویندې په کورونو کې ناستې دي موږ په دغه هیواد کې ښځینه ډاکترانو ته ښځینه معلمینو ته ښځینه پولیسو ته او داسې په مختلفو برخو کې ښځو ته اړتیا ده چې هغوی کار وکړي تعلیم وکړي او زده کړې وکړي خو دوه کاله وشو چې اسلامي امارت وایي چې موږ په یو میکانیزم کار کوو نو دغه میکانیزم خو دوه کاله زموږ نجونې او ښځې د درس او تعلیم نه پاتې شولې دا نشي جبیره کېدلی له دې وړاندې د ځینو نورو هیوادونو ولسمشرانو او استازو هم د افغانو نجونو او میرمنو د زده کړو او کار په اړه ورته غوښتنې کړې وې خو اسلامي امارت دا ډول څرګندونې د افغانستان په چارو کې مداخله بللې ده د افغانستان او ایران ترمنځ د اوبو پر سر راپورته شوې ستونزه باید د دریمګړي له لارې حل شي د افغانستان د سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي ایراني چارواکي د اوبو په مسله کې د زور ژبه کاروي او له افغاني لوري سره د دښمن په ډول عمل کوي خلیلزاد دغه راز د عقابې پر سر د ایراني چارواکو پر وروستیو غیر مسؤلانه څرګندونو او زور ښودنې نیوکه کړې او د ستونزې د حل په موخه یې پر ډیپلوماتیکو لارو چارو تینګار کړی د افغانستان او ایران ترمنځ د هلمند سیند اوبو د حقابې پر سر روسۍ نندرۍ او د ایران د ولسمشر په ګډون د دې هیواد د لوړپوړو چارواکو خبرداری او ګډسندنې چې د اسلامي امارت د چارواکو له غبرګون وروسته تازه د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد هم په دې تړاو څرګندونې کړي زلمی خلیلزاد په خپل تازه ټویټ کې ایرانی لوری د حقابې پر سر پر زور ښودنې تورن کړی د ایران مشران زور خودنه کوي افغانستان تر دښمن په ډول لاندې جګړې غواخونه کوي ولی دوی داسې استدلال کوي چې ایران له افغانستان هغه اندازه اوبه نه ترلاسه کوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د 1903 کال د اوبو د معاهدې له مخې باید ترلاسه کړي زلمی خلیلزاد د وړاندیز په بڼه له دواړو لورو غواړي چې د حقابې د کشالې او د اختلافي شرایطو د هواري په موخه به د تړون مواد عملي کړي نوموړی وایي افغانستان او ایران باید د اوبو مسله د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې حل کړي او د اړتیا په صورت کې د قضیه د منځګړي په توګه درېمګړي لوري ته وسپاري په تړون کې راغلي چې د اوبو اندازه ښایي ځینې کلونه د وچکالۍ او یا هم د ځینو غیر مترقبه پیښو د رامنځته کېدو په صورت کې کمی شي د رامنځته شوې کشالۍ د حل په موخه پکار ده چې د شخړې په صورت کې دواړه هیوادونه راپورته شوې ستونزې ته د ډیپلوماتیکي چینلونو له لارې حل لاره ولټول شي د منځګړي په توګه د قضیه دریمګړي ته راجی شي که چیرته وړاندې شوي ګامونه کار ونه کړي په هغه صورت کې باید موضوع محکمې ته راجی شي شنونکي هم سره له دې چې د ایراني چارواکو روسي دریځونه د نړیوالو او ډیپلوماتیکو اصولو خلاف کړنه بولي خو د قضیې حل د ګوتڅنډونو ورهاخوا په رسمي دوه اړخیزو ناستو کې لټوي شنونکي وایي ایرانی لوری باید د حقابې د حل لپاره باید له بې ځایه خبرداریو تیر شي او د ګډو متخصصو پلاوو په حضور کې دې د قضیې ټولې خواوې وارزول شي او لازم اقدامات ترسره شي خه خبره دا ده چې ایران د ډیپلوماتیکو اصولو لارې د بین المللي قوانینو له مخې له افغانستان سره خبرې اترې وکړي دی کولی شي چې یو پلاوی راولیږي او هغه پلاوی د طالب چارواکو سره خبرې وکړي که چیرته بیا هم دې کومې نتیجې ته ونه رسېدل ایران کولی شي چې ملګرو ملتو ته خپل پیشنهاد د افغانستان او ایران ترمنځ د اوبو پر سر نندرۍ هغه مهال خپل اوج ته ورسېدي چې تیره اونۍ د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی پر افغان لوري توندې نیوکې وکړې او خبرداری یې ورکړ که چیرې افغان حکومت د حقابې مسله به بېزه وګڼي نو دوی پوهیږي چې له دې قضیې سره څه ډول عمل وکړي خو اسلامي امارات د ایراني چارواکو څرګندونې غیر مسؤلانه او زیانمنونکې وبللې افغانستان لا هم په نړۍ کې د مخدره موادو ستر تولیدونکی هیواد دی د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې پلټونکې ادارې یا سیګار یوه راپور کې ویلي چې افغانستان کې د مخدره موادو په کښت کې کموالی نه دی راغلی سیګار زیاته کړې چې 2022 کال کې د نړۍ 80% مخدره مواد افغانستان کې تولید شوي او واک ته د اسلامي امارت رسیدو سره 2.5% زیاتوالی پکې راغلی دی
امریکا او متحدینو د افغانستان د بیا رغونې په نوم شل کلنه جګړه کې میلیونونه ډالر د مخدره موادو له منځه وړلو لپاره په مصرف رسول. دا تش په نامه مبارزه چې د نورو ادعاو په څیر بریالۍ نه وه، د مخدره موادو کښت لا پکې زیات شو. اوس خپله سیګار هم ویلي چې افغانستان نړۍ کې د مخدره توکو ستر تولیدونکی هیواد و. سیګار وایي چې د تیر په څیر لا هم افغانستان کې تر ټولو زیات مخدره توکي کرل کیږي او 2022 کال کې د نړۍ 80% مخدره توکي له افغانستان څخه و. افغانستان په نړۍ کې د ډیر وخت راهیسې د تریاکو یا مخدره موادو تر ټولو ستر تولیدونکی هیواد دی، او له هغه وخته چې طالبان واک ته رسېدلي دې برخه کې هیڅ کوم بدلون نه دی راغلی. د ملګرو ملتونو د مخدره موادو او جرمونو ادارې د راپورونو له مخې 2022 کال کې افغانستان د نړۍ 80% مخدره مواد تولید کړي. سیګار د مخدره توکو سره مبارزې برخې ته په اشاره ویلي چې د مخدره موادو له منځه وړلو په تړاو د سرپرست حکومت هوډ تر پوښتنې لاندې دی، ځکه له واک وروسته یې تولید کې 20% زیاتوالی راغلی دی. د 2022 کال د اپریل میاشتې په درېیمه نیټه طالبانو د تریاک او نورو مخدره موادو په کښت د بندیز پریکړه وکړه، او وروسته یې د چرسو کښت هم بند کړ. د دې پریکړو سره سم یې په ځینو ځایونو کې په عام ډول د مخدره موادو کښتونه هم خراب کړل، خو لا هم په دې برخه کې د دوی اصلي هوډ تر پوښتنې لاندې دی، ځکه د 2022 کال د اګست میاشتې راوروسته افغانستان کې د مخدره موادو په کښت کې 2.5% زیاتوالی راغلی دی. اسلامي امارات د سیګار دغه راپور ردوي او وایي چې په ټول افغانستان کې د کوکنارو مخدره موادو په کښت بندیز لګول شوی او د مخدره موادو پر ضد جدي مبارزه شوې ده. خو باید دا واضحه کړم چې د سیګار په نوم اداره چې کله دلته امریکایي ځواکونه وو او د هغوی تر لاس لاندې کومه اداره وه، د هغوی پر فعالیتونو پر کړنو باندې څار درلود او هغه به یې محاسبه کول. ولې د اسلامي امارت له راتګ وروسته دا اداره نه په افغانستان کې رسمیت لري، نه کومه نمایندګي لري، او نه هم د افغانستان د اسلامي امارت له مسؤلینو سره د خپل څارو محاسباتو په اړه باندې هماهنګي لري. بنا د دې ادارې راپورونو د هغوی برداشت، د هغوی ادعاګانې په دې برخه کې پروپاګندیزه بڼه لري او د اعتماد وړ نه دي. د دې دغه ترڅنګ سیګار ویلي چې لا هم له افغانستان سره د مخدره موادو د مبارزې برخه کې ملاتړ کوي، خو دا پروسه په عملي ډول نه ده. سیګار زیاته کړې چې 2023 کال د مارچ میاشتې پورې د مخدره توکو په تړاو د معلومات ورکولو لپاره میلیونونه ډالر مصرف کړي دي. اسلامي امارات بهر ته تللو سیاسي شخصیتونو د بخلا کولو لپاره مرکچیان نه لیږي. د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد له شمشاد سره په ځانګړې مرکه ویلي چې افغانستان معلوم آدرس دی او حکومت نه غواړي بهر ته له تللو افغان شخصیتونو سره د خبرو لپاره مرکچیان وربلیږي. مجاهد دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې ځینو سیاسي شخصیتونو د تماس کمیسون کړنلاره توهینوونکې بللې به. په افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د مخکني حکومت لوړپوړو چارواکو په شمول لسګونه سیاسي او اغېزناک شخصیتونه هم د هیواد پرېښودو ته اړ شول. اسلامي امارت د یادو سیاسي څیرو بیرته راستنولو هم غږۍ لپاره د تماس کمیسون تشکیل کړ، خو له هیواده بهر د مخکني حکومت ځینې سیاسي څیرې د تماس کمیسون کړنلاره او د راستنېدو اوسنی میکانیزم د ځان لپاره له توهین او سپکاوي ډک بولي. پخواني سیاسونو خو ټول ادرسونه معلوم دي، خو یا په امارت کې دي، یا په قطر کې دي، یا په ترکیه کې دي، یا په مرکزی آسیا ملکونو کې دي. کوم هیئت ورغه ویل چې ما فورمه اعلان کړې ده او ته فورمه ډکه کا او بیا راځه، بیا زه درته څه نه وایم. دا خو توهین امیزه برخورد دی د یو سیاسي شخصیت سره. دوی وایي له هیواده بهر تللو افغانانو ټول ادرسونه څرګند دي او حکومت باید د پلاوي پور لیږلو سره د دوی ستونزې حل کړي، خو اسلامي امارت بیا وایي هیڅکله هم نه غواړي چې له هیواده بهر تللو سیاسي څیرو پسې مرکچیان ورولیږي. نه، افغانستان معلوم ادرس ته د څوک خپل کور بولي خپل کور ته د ډاډه راسي که اندېښنه او تشویش لري، حاکمیت موجود هغه به اطمینان ورکړي، او که دوی باندې خوشحاله موږ هم خوشحاله چې ګرځي. ذبیح الله مجاهد له شمشاد سره په ځانګړي مرکه کې ویلي چې د تماس کمیسون طرزالعمل سپکوونکی نه دی، او په خبره یې حکومت دغه چاره له افغان شخصیتونو سره د اړیکه نیونې او له دوی سره د شته اندېښنو ځوابولو لپاره ترسره کړې ده. نو زه فکر نه کوم چې یو شخصیت کوشي دی چا توهین دی، په دې کې خو د تماس خبره ده، اطمینان او د ډاډ خبره ده. دې چا لپاره سپک برخه نه کیږي، تاسو راځي په غاړه کې ګلان ورغورځي نو به ولې توهین. ورته مهال سیاسي شنونکي د افغان شخصیتونو د راستنېدو لپاره د داسې یو میکانیزم پر جوړولو ټینګار کوي چې پکې د یادو شخصیتونو ټولنیز، انساني او ځاني حقونه په پام کې نیول شوي وي. اسلامي امارت که د لیک له لارې کېږي، که د تلیفون له لارې کېږي، د کمیسون له لارې کېږي،
د بلې هر لارې لمخې چې کېږي موږ راځو ولې په هیواد کې د موږ ته د خپل مسلک او د پوهې لمخې د کار زمینه برابره شي. دغه ډول خلکو ته که چېرته دوی بلنه ورکوي باید خپل د خپلې موخې د سپیناوي دپاره باید یوه کوټلې لایحه رامنځته کړي او هغه ډله ییزو رسنیو ته وسپاري تر څو چې له هیواد نه بهر کوم مسلکي اکاډمي کسان چې شتون لري هغه ځان ډاډه کړي او لاړ شي او په افغانستان کې خپلو کارونو ته ادامه ورکړي. د تماس کمیسون د معلوماتو له مخې د مخکینی حکومت لسګونه سیاسي نظامي او ملکي اغېزناکې څیرې له دې کمیسون سره تر اړیکې نیونې وروسته هیواد ته راستانه شوي چې دا لړۍ اوس هم دوام لري. افغانستان ته د ځانګړي استازي په توګه د آصف دوراني ګمارنه د پاکستان سنجول شوې پریکړه ده. آصف علي دوراني چې د پاکستان په ډیپلوماټیکه دستګاه کې اوږده کاري سابقه لري پرون د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي په توګه وټاکل شو. پخواني افغان ډیپلوماټان که څه هم دوراني مجرب ډیپلومات بولي خو وایي چې نوموړی به د مناسباتو په پام کې نیولو پرته په یو اړخیزه توګه د پاکستان د ګټو د خوندیتوب لپاره د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف په یو تازه اقدام کې د دې هیواد مجرب ډیپلومات آصف علي خان دورانی چې د 20 کلونو لپاره د نوموړي هیواد د ډیپلوماټیکي دستګاه کارکونکو پاتې شوی د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي په توګه ټاکلی دی. دورانی په خټه پښتون او د بلوچستان د کوټي ښار اصلي اوسیدونکی دی. نوموړي خپله لومړنۍ ماسټري د بلوچستان له پوهنتون ترلاسه کړې او د لندن له پوهنتون څخه یې د نړیوالو مطالعاتو او ډیپلوماسۍ په برخه کې دویمه ماسټري اخیستې ده. دورانی په 1986 زیږدیز کال کې د پاکستان له ډیپلوماټیکي دستګاه سره یو ځای شوی او د خپل کار پر دوام په نوې ډهلي، کابل، نیویارک او دوبی کې د پاکستان له ادرسه پر ډیپلوماټیکو بستونو پاتې شوی او دغه راز یې په ایران او عربي اماراتو کې د پاکستان د سفیر په توګه هم دنده ترسره کړې ده. نوموړی دا مهال د اسلام آباد د پالیسۍ په څیړنیز انسټیټیوټ کې د څیړنو ارشد کارپوه و. شنونکي د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي په توګه د دوراني ګمارنه د نوموړي هیواد لپاره مهمه بولي او زیاتوي چې دورانی ښایي د شرایطو د حساسیت له امله د خپل ماموریت پر مهال له یو لړ ننګونو سره مخ شي. آصف دوراني راتګ کېدلی شي د افغانستان د اوسنۍ کشالۍ لپاره د سیمه ییز حل او نړیوال حل په برخه کې هم مرسته وکړي، ځکه آصف دوراني له نړۍ او سیمې سره هم ښه او ژور تعلقات لري. ولې دا د پاکستان په ګټه یو سیاسي تعامل ده چې افغانان، افغانستان او اسلامي امارت چارواکي په دې اړه باندې کوم دریس خپلولی شي، کومې لارې په دریس خپلولی شي، دا ډېره مهمه ده. د افغانستان ځینې پخواني ډیپلوماټان باورې دي چې دورانی د افغانستان او پاکستان اړوند مسایلو په تړاو کافي پوهاوی لري، خو په خبره یې نوموړی ښایي د پاکستان د ګټو خوندیتوب په موخه د خپل ماموریت پر مهال یو اړخیز عمل وکړي. صفالی دورانی د پخواره په کابل کې ډیپلومات هم تیر سوی، په تهران کې هم ډیپلومات و، په عربي هیوادو کې هم و، او زاتر پښتون هم ده. کیدای شي موفیت و مغفیت و معلومات ولري، خو دا معلومات و ګټه به پاکستان ته رسیږي، ځکه ډیپلومات شخصیت تاثیر نه لري په استراتیژي د یو مملکت. د پاکستان ژوره استراتیژي د افغانستان پاکه چې موږ وګورو د چارو شنونکي بیا تیر ته په پام سره مدعی دي چې افغانستان ته د پاکستان سیاسي استازو په توګه ګمارل کېدونکو کسانو لپاره کاري اجنډا وي له وړاندې مشخص شوي او په خبره یې نوموړی کس اړ دی چې د افغانستان او پاکستان اړوند مسایلو په تړاو له مشخصې اجنډا سره سم عمل وکړي. پاکستان کوشش کړی چې د افغانستان لپاره که سفیري او یا هم که ځانګړی استازی وي او یا هم کله چې د دوی آیتان افغانستان ته راځي هغه پښتانه چې دوی مخشوی کړي دي او د پاکستان د استخباراتو او د پوځ لپاره ځانګړي عملونه ترسره کوي هغه وټاکي او راویلي دي. لاصف علي خان دوراني وړاندې محمد صادق خان د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی و، خو څو میاشتې وړاندې یې داسې مهال له دندې استعفا ورکړه چې د پاکستان حکومت او تحریکي طالبان پاکستان ترمنځ مذاکرات ناکام شول. د صادق خان په اړه پاکستاني رسنیو ویلي چې نوموړی له تحریکي طالبان پاکستان سره د مخامخ مذاکراتو مخالف و او له همدې کبله یې په مذاکراتي پلاوي کې خپل شمولیت هم رد کړی و. د هغو 13 افغانانو جسدونه افغانستان ته را انتقال شول چې میاشتې وړاندې اروپا ته د تګ پر مهال مړه شوي وو. اسلامي امارت وایي په بلغاریه کې د افغانستان سفارت په هلو ځلو یې وکړی شو چې 3.5 میاشتې وروسته یا د 13 جسدونه هیواد ته را انتقال او خپلو کورنیو ته یې وسپاري. دا کسان اروپا ته په قاچاقي توګه د تګ پر مهال په بلغاریه کې په یو کانتینري موټر کې مړه شوي وو.
دا د اتلسو هغو افغانانو جسدونه دي چې په ناقانوني توګه اروپا ته د تګ پر مهال خپلې ځوانۍ نظرانه کړي. د تیرې فبروري میاشتې په 18مه د بلغاریا په مرکز صوفیه کې دغو افغانانو د یو کنټینر په واسطه غوښتل اروپا ته خپل سفر رالنډ کړي، خو د اکسیجن کمښت یې د مرګ سبب شو. له څلوېښتو افغانانو یې اتلسو کسانو خپل ژوند وبایله. سلګونه خلک چې د مړو شوو کسانو د کورنۍ غړي دي د کابل په هوایي ډګر ورټول دي، څو د کورنیو د غړو جسدونه له درې نیمې میاشتې بې صبرانه انتظار وروسته کورونو ته یوسي. ټول د غم په ټغر ناست لري. اول زه یم چې ما سره څوک نه دی خبر کړي، خو نن مې خبر کړل بالاخره چې مول شهیدان به تاسو د قبر سیستم جوړ کړئ. پلانکی سلیم خان مثال مړ دی، شهید شوی دی. مور بیچاره کوي په زنګ راو او څنګه چللی، بس ما ویل زخمي دی هلته په هسپتال کې دی، نن راځي سبا راځي، نن راځي سبا راځي. خو بالاخره نن مجبور شو چې خبرې کړو، ځکه چې هغه اوس په ناڅاپه پڼې وروړي، خو حتماً یو مشکل به جوړېږي. واد ورې خبر نه کړم، تاسو له دې الله صبر درکړي. بس پلانکی خان شهید شوی در روان یو په خیر انشاءالله. لدی قربانی شو کسانو یوه د اسماعیل کورنۍ ده چې د کابل شکردری اوسیدونکي ده. د اسماعیل ورور او ترې د هغه شیبو کیسه کوي چې د خپل کاله د غړي د مړینې غږ یې اورېدلې دی. کورنۍ اوس خبر رسې ده، نږدې کورنۍ مور او پلار نن خبر شوه، د لږ کډه نن خبر شوه. من خو ته لما ولا خبر ده تاسو کور کار نه ویلې؟ نه نه، د بس شکردره بس غمل شو، د درد په زړه کې کورنۍ پښتنه نه کوله چی ور بل ور ته مور ور بل پرون ماته ویډیو راغله چې اکړه د تابوتونه اکړه و تابوتو ته راغله اکړه له سرطانه نه تابوتو ته اکړه. بیا ماته ویډیو سره راغله، کله ویډیو سره راغله بیا ما د ټول خلکو ته وویل کني ماته زره هر راز له خلکو بشارګانو موږ نه دی چې څنګه سو څنګه صدا ده. نن دا تاسو سه ماته صحیح دقیق راپور نه غوا خبر نه ک خبر نه ورته خبر نه ک. وو هر یو پوښتنه کوي څنګه کیږي څنګه نه کیږي، بیا مو دغه د خلکو غوي وروري په ژړا او سلګي او دغه غاندېخنو خبره کوي چې تر دې وروسته به یې ګالي وایله. شهید اسماعیل ورته څلور بچیان پاتې دي، څلور اولاد دي. د بهرنیو چارو وزارت مسؤلین چې د اتلس قربانی شوو کسانو د جسدونو انتقال برخه کې د هلو ځلو خبره کوي، د قربانیانو له کورنیو سره د غمرازۍ تر څنګ غوښتنه کوي چې په غیر قانوني توګه له کډوالۍ ډډه وکړي. د افغانستان اسلامي امارت د پیښې له امله د قربانیانو کورنیو ته تسلیت وړاندې کوي او یو ځل بیا پر ټولو افغانانو غږ کوي چې د نه قانون او قاچاقي لارو له امله خپل ژوند په خطر کې وانه چوي. د بهرنیو چارو وزارت د مسؤلینو په خبره چې د جسدونو د انتقال برخه کې درې نیمې میاشتې ځنډ د بلغاریا د محکمې پریکړه او هوایي شرکتونو ته د پیسو د انتقال برخه کې ستونزې وي. قرباني شوي کسان د کابل په شمول د یو شمېر ولایتونو اوسیدونکي وو چې د عامې روغتیا وزارت په ځانګړو امبولانسونو کې خپلو مینو ته ورسول شول. اقتصادي خبرونه. د تورغونډۍ وسپنې پټلۍ له لارې ولس واګونه د انارو جوس په هر صدر شول. د وسپنې پټلۍ ادارې له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې تېره ورځ د هرات تورغونډۍ وسپنې پټلۍ له لارې ولس واګونه د انارو جوس د منځنۍ اسیا هېوادونو ته صادر شوي دي. دغه د انارو جوس چې ټول وزن یې 23 ټنه کېږي د منځنۍ اسیا هېوادونو ته صادر شوي دي. یاد دروای چې دا په تېرو دوه کلونو کې ریکارډ کچې صادرات دي چې په یوه ورځ کې ترسره شوي دي. د ستاندارد ملي ادارې شپږ دېرش ټانکر بې کیفیته تیل ایران ته مسترد کړي دي. د ستاندارد ملي ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې ادارې له لورې په اتاویا میل بندر کې شپږ دېرش ټانکر بې کیفیته تیل بیرته ایران هیواد ته مسترد شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه شپږ دېرش ټانکر بې کیفیته تیل د دغې ادارې له ستاندردونو سره برابر نه و، بیرته ایران هیواد ته ورګرځول شوي دي. د ستاندارد ملي اداره وایي چې په دې وروستیو کې د بې کیفیته تیلو د واردولو مخنیوي لپاره جدي هڅې پیل کړې دي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو غوښتنه کړې چې یوه ته با کیفیته توکي وارد کړي او که څوک سرغړونه وکړي نو قانوني چلند به ورسره وشي.
په لغمان کې د 1.5 کیلومتره سړک د جوړولو چاري پیل شوې. د لغمان ځای مسؤلین وایي چې د دولت شاولسوالي اړوند لنویا درې غندلو تر غربي نورستان پورې د یو نوي سړک د جوړېدو چاري د ولسی خلکو له لوري پیل شوې. د دولت شاولسوالي عبدالقهار متوکل ویلي چې د غربي نورستان د ولسونو په غوښتنه د ولسوالي نویا درې څخه تر غربي نورستان پورې د 1.5 کیلومتره سړک چې شپږ متر پلنوالی لري د جوړېدو چاري پیل شوې. د نوموړي په وینا د یاد سړک په جوړېدو کې د کار وسایل د دولت شاولسوالي لوري ورکول شوي او د کار چاري خپل د نورستان د ولسونو یو شمېر موسسو په مالي لګښت ترسره کیږي. د دغه سړک په جوړېدو سره به د دولت شاولسوالي او غربي نورستان سلګونه کورنیو د تګ راتګ ستونزې کمې شي. کندهار کې د کرنیزو او حیواني محصولاتو نندارتون جوړ شو. دغه یو ورځنی نندارتون په دامان ولسوالۍ کې د 15 ولسوالیو د مالدارانو او کروندګرو د حاصل اخیستنې او بدیل کښتونو ته د هڅونې په موخه جوړ شوی و. په نندارتون کې یولس ډوله کرنیز او حیواني پیداوار نندارې ته ایښودل شوي و. دا د کندهار دامان ولسوالۍ د صاحبزاده کلي په یو باغ کې د هالند کمیټې په مرسته د همدې ولایت د 15 ولسوالیو د 150 کروندګرو او مالدارو یولس ډوله تازه اخیستل سوي محصولات نندارې ته وړاندې سوي. کندهار کې د هالند کمیټې مسؤلین وایي له دغه نندارتون څخه یې موخه د هغو کروندګرو ملاتړ دی چې تازه یې د نشي توکو بدیلو کښتونو ته مخه کړې. کله چې دهقان په دې باندې باور شي چې دغه شی یا دغه سبزیجات مارکیټ لري، دغه زعفران مارکیټ لري، دغه غلجات یا دغه غنم دغه جوار مارکیټ لري، نو کروندګر زړه شکی او د کوکنار او د بدیل لپاره ډیر علاقه مند شي چې یا سبزیجات وکړي یا زعفران وکړي یا غنم وکړي یا جوار وکړي. البته نږدې ولسوالۍ موږ نن راغوښتي دي او همدارنګه مو هغه کې ټونه چې مثلا زموږ د دفتر د خواص خدمتداري په باش کې دي ته توزیع سوي دي، هغه هم دلې نمایشګاته وړاندې کړي دي. مالداران دغه نندارتون ګټور بولي. هو هغه کروندګر چې د نشي توکو پر ځای بدیل کښتونو ترسره کړي د خپلو حاصلاتو د پلور لپاره د بازار له نشت څخه شکایت کوي. ځکه زموږ ګوښانې مخکې ډېرې ناجسلا وې چې هغه به چټلې وې، هغه به ناپاکه وې، حیوانانو مرضونه کوله، نو د دوی د کومک د وجې څخه زموږ ګوښانې اصلاح شوي دي، لوکس شوي دي، هوا وې یعنی دی دا شان د ضرورت شانم دی راکړی دی. د افرامې د لې کړلې د کښت مې کانیا مسوي دی او موږ هغه دی پراته دی موږ بوچ کړی دی په صحیح معنا ښه زعفران ښه اصولات یې راکړی دی. موږ تجار نه لرو نه مارکیټ لرو پر چای خرڅ کوو. د کندهار د کرنې او مالداري ریاست مسؤلین بیا پر وخت تر بازاره د کروندګرو او مالدارو د محصولاتو د رسونې په برخه کې دا ډول هڅې ګټورې بولي. دا یو تشویقي جنبه هم لري چې اقتصاد له نگاهه د بازګر په ژوند کې ډیر مثبت اغیز لري او دا ګټور هم دی. بعض اوس لکه فرض مثال مجبور زیاتر خلک د زعفرانو په کښت باندې نه پوهېد، دلته د پروسس کېټې مشته د کښت په بخش کې هم معلومات موږ ترلاسه کړه. همدارنګه د بنډیو او د سبزیجاتو مختلف ډولونه دي چې دوی هم د تونلی په کښت باندې نه پوهېدلو. د ملګرو ملتونو د نشي توکو او جرمونو د مخنیوي اداره له تیر یو کال راهیسې د کندهار په 15 ولسوالیو کې د هغو کروندګرو سره د هالند کمیټې په مرسته د بدیلو کښتونو د ترویج په برخه کې مرسته کوي چې وړاندې د نشي توکو کښتونه ترسره کول. قدرت لارزبان، شمشاد نیوز، کندهار. بلخ کې سږکال د الو ګیلاس تازه میوې حاصلات زیات شوي. بڼوال خوښ دي چې حاصلات زیات دي او غوښتنه لري چې سړی خونې دې ورته جوړې کړای شي. د کرنې ریاست مسؤلین د بلخي بڼوالو شته ستونزې مني او په راتلونکي کې د هر راز همکارۍ خبر ورکوي. الو ګیلاس هغه تازه میوه ده چې بلخي کروندګرو یې په وروستیو کلونو کې کار ته مخه کړې. اویا کلن سرور چې له 22 کالو را په دیخوا په بڼوالۍ بوخت ده داسې وایي. تنها سردخانه ضرورت اساس ضرورت است به خاطر از اینکه بعضی میوادیات ما مثل چیز اینمی آلوی تاشکندی هم اگر سردخانه باشه ما میتونیم که در روز نگاه کنیم، پنج روز نگاه کنیم و بغیر از او اینمی یک روز که نگاه کنیم روز دوم در گرمی خراب میشه، خصوصا شفتالو و سیب. این چیزا به سردخانه ضرورت داره.
ورته مهال یو شمیر بلخی بڼوالان له سګنی حاصلاتو خوښ دي، خو لوی ستونزه د سړخونو نشتون یادوي. دوی په نورو کروندګرو غږ کوي چې د نشه یي توکو پر ځای د تازه میوو بڼونه کینوي. امسال بازارا نسبتا به سالهای دیگه به سال قبلی نسبتا خوب است دیگه، همه شاولو را که حاصلش هم زیاد است و بازارش هم خوبش است، تقریبا یک کرت از این البته که یک سر می بیه به 3000 افغانی به 2000 افغانی از ما خریداری میشه در بازارا. دیگه توصیه ما به مردمی است که از این آلو پیوند بکنن، کشت بکنن و این را ترویج بیتن، از اینکه کشتی کوگنار بکنن یا که چرس بکارن یا که مواد مخدر استفاده کنن. این خوب است که از درخت های میوه‌دار مثال شالو است یا زردالو است یا چیزای دیگه است از او استفاده بکنن. د بلخ کرنې او اوبو لګونې ریاست مسؤلین بلخ کې د بڼوالو ستونزې منی وایي، هڅه کړي تر څو د دوی ستونزې حل کړي. ما کوشش میکنیم که باید در خارج باید صادر شوه، همچنان پیشنهادات هم کردیم. در رابطه با سردخانه ها ما پیشنهادات کردیم که باید سردخانه داشته باشیم، اینا ذخیره شوه در وقت زیادش، در وقت کمبودش باز کشیده شوه. انشالله ما به همکاری دهاقین انشالله به وزارت این پیشنهادات را کردیم. انشالله بزرگا هم به خاطر حل مشکلات دهاقین کوشش میکنند اندازه توان و قدرت دیگه. د معلوماتو له مخې سږکال بلخ ولایت کې په 160 هکټار ځمکه د الو ګیلاسو ونې کینول شوې دي چې د تیر په پرتله دوه برابره زیاتوالی ښیي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. د بغلان په دند شهاب الدین ولسوالۍ کې یو روغتون ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. دغه روغتون چې شاوخوا 4000 کورنیو ته روغتیایي خدمات وړاندې کوي، په یاده سیمه کې به ورسره د مور او ماشوم مړینه کې د پام وړ کموالی راشي. د سیمې اوسیدونکي د دغه روغتیایي مرکز په جوړېدو خوښ دي او په بېلابېلو برخو کې د نورو پروژو غوښتنه کوي. د بغلان په ډنډ شهاب الدین سیمه کې یو روغتون جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. دغه روغتون د عامې روغتیا ریاست په همغږۍ د افغانستان بین المللي موسسې په مرسته جوړ شوی چې شاوخوا 4000 کورنیو ته به روغتیایي خدمات وړاندې کوي. د مسؤلینو په وینا د دغه روغتون په جوړېدو سره به په یاده سیمه کې د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې پیښو کې د پام وړ کموالی راشي. موږ په بغلان ولایت کې یو ګرځنده روغتیایي ټیم درلود چې د ایم ایس آی محترم موسسې له خوا نه دا پروژه تطبیقېدله. نو چې په هغه کې یو زنانه ډاکټره وه او یوه قابله وه او یو هم صحي مبلغ و، چې دغه په همدغه تشکیل سره، یعنی تشکیل کې څه تغییر نه دی راغلی. دا مو واخیسته په یو سپینه ساحه کې د شهاب الدین چې د بغلان د پلخمري ولسوالۍ مربوط یوه ساحه ده، یو سپینه ساحه کې مو یو نقطه ورته انتخاب کړل او دا مو په ثابت مرکز باندې بدل کړ چې نن ستاسو د افتتاح شاهدانې. حدود بیشتر از 4000 فامیل در اینجا زندگی میکنه و این کلینیک قسمت هایی را که کلینیک های دیگی که در ولایت بغلان است، یعنی 5 کیلومتر فاصله داره بر کلینیک ام اس آی، مارزی خدمات صحی در بخش حمایت طفل و مادر میکنیم. د بغلان ځای چارواکی وایي د دغه روغتون په جوړېدو سره به د خلکو ډېرې ستونزې حل او له معیاري خدماتو به برخمن شي. د دوی په وینا د دې وړاندې به ډېری ناروغانو د لارې اوږدوالي له امله روغتون ته پر لار سا ورکوله، چې اوس به په خپله سیمه کې روغتیایي خدمتونه ترلاسه کوي. دمونږ د دې وطن زنانه مسکینانې له دغه ځای د یو واکسین دپاره به خپل بچی مسکین به په غېږ کې نیولې حسین خېلو ته به منډې وهلې، هلته به هم په سلو ناخوالو باندې به نوبت به ورته رسېدن. او که کله به ډېر یو معمولي مرستیا به وه، معمولي مرستیا به وه، نو که به یې شخصي موټر نیوه نو زر افغانۍ به په دوی باندې به مصارف راتله. د سیمې اوسیدونکي د دغه روغتون جوړېدو ته خوښ دي او وایي له دې وروسته به په دغه سیمه کې د مور او ماشوم د مړینې په پیښو کې د پام وړ کموالی راشي. ځایي روغتیایي کارکوونکي بیا وایي په تیرو نږدې 20 کلونو کې د دغه سیمې اوسیدونکي له روغتیایي خدمتونو بې برخې وو او ډېر لوی مشکلات دي. موږ دا اوسې
موږ به پل خمری پورې یا به تر وسنخیل پورې د موږ یو ماشوم یا سیاسره به مریض وه دا به م رسوله. آیا موږ ته به هلته نوبت ورسېدو به نه رسېدو؟ خو دې خلکو ډېر مشکلات وو. مخکې چې موږ کوم زنانه په وله په چا خپل ماشوم باندې به کېدل مریضان کېدل تر وسنخیل یا تر ملکي پل خمری پورې دوی به یا خپل طفل له لاسه ورکړي یا به خپله دا زنانه له لاسه ووتله. دغه سیمه کې چې موږ نن کلینیک فعال کړی تقریبا 40 الی 30 کاله دلته صحي خدمات نه وو، هیڅ ډول خدمات دلته ارزه شوي نه دي. زموږ دغه کلینیک لومړنی کلینیک ته چې دلته راغلی دی فقط د مور او ماشوم د مړینې د کچو د کمولو لپاره. د بغلان د ډنډ شابودین سیمې اوسیدونکي وایي په تېرو کلونو کې ورته په هیڅ برخه کې د پام وړ کار نه دی شوی او له حکومت او اړونده مرستندویه ادارو غواړي چې په بیلابیلو برخو کې ورته پروژې پلي کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، بغلان، ډنډ شابودین سیمه. خوست کې یوه ډله رضاکار ځوانانو په ښار کې کارګر ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړې. دغه رضاکاران وایي په دې ټولګي کې 10 تنه زده کوونکي په زده کړو بوخت دي او هڅه کوي نورو سیمو کې هم ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. د بیوزلۍ او کورنۍ اقتصادي ستونزو له امله د هغو ماشومانو نیمه خوا ارمان چې یوه ډله خوستي ځوانان یې د پوره کېدو په هڅه راوتلي. نقیب الله ځلان او ملګري د خوست ښار کوڅه په کوڅه ګرځي او د هغو کارګرو ماشومانو لټون کوي چې د خپلو کورنیو د اړتیاو پوره کولو لپاره په ښار کې درانده کارونه کوي. یاد ماشومان چې عمرونه یې د 6 او 15 کلونو ترمنځ دي وایي د کورنیو مشکلاتو او اقتصادي ستونزو له امله اړ وو چې په ښار کې شاکه کارونه ترسره کړي او له زده کړو محروم وو. نا مو بازار کې ګړی چلواله زه مو د واسطه لرم چې زه مخته تلم مو دغه بازار ګړی چلواله سوي سړی او روغ له چې مو ته وی چې تر څا نو شا او کوړیا دار سره مو ته چې سي آیا ما شر ته وی چې تر څا زیر ته وخه له وړیا دار سره راوسته دغه دغه زه ډیر خوشاله مړی خداسته مو ته ډیر خصه سبا خي مو ته کلام کې تر څا شي ډیر کوي مې زی مو ته ډیر دار شي دی ته کوي زګ د سر په صدا خو افزه کې میږي گئیز نه ترې دیو بجې پر کور وکړ لاس ساته او شیا نه بعد دیو بجې درې بجې پر سبا کې میګ دای نه زنا سر نه ډېر خوښ یو کتاب چیر کې وی کلمون دای دنه میګ ډېر خوښ یو. د یا ټولګي او تن جوړون کې وایي ملګرو سره دغه کار د ماشومانو د روخانه راتلونکو لپاره پیل کړای او لمړیتوب هغه ماشومانو ته ورکوي چې لزده کړو محروم دي او یا د کورنۍ سرپرستی کوي. په همدې خاطر یو لوی استون زم دغه و چې د خوست ښار بلکې په ټول افغانستان کې ټول افغانستان کې زموږ کوچني ماشومان په څوک په ښار کې ګډې چلوي څوک په لښ کې او څوک نور شکا کورونه سر ترسوي. نو همدې په خاطر چې همدغه ماشومانو ته د درس زمینه برابره کړو تر څو دغه ماشومان ورزول شي دوی ته د تعلیم په اهمیت پوه شي او دوی لیک لوست کړي. نو د دې په خاطر خوستي ځوانانو یو ټولګی ایجاد کړو. په دې ټولګي کې ماشومانو ته اسلامي ښوونه، لیک لوست، خطاطي او د انګلیسي ژبې تدریس کیږي چې 10 زده کوونکي پکې په زده کړو بوختي او 3 میاشتې به دوام وکړي. ایسا څرګن، شمشاد نیوز، خوست. مننه چې تر دې د معلومات سره وای. د نن شپې خبري ټولګه مو هم دومره به. تر بیا ښه وخت.